تادین خان د کندهار د نوبیني پرونی موټر بم برید پر بلوڅ نه و. لیدونکو السلام علیکم. له خبر د شریکېدا نه مخکې زموږ چینل سبسکرایب کړئ. د کندهار امنیه قومندان تادین خان هغه راپورونه ردوي چې وایي په عینومېنې کې په پرونی موټر بم حمله کې بلوڅان په نښه سوي وه. په عینومېنې کې تېره شپه ناوخته په یو موټر بم چاودنه کې 10 کسان ټپیان سوله چې 6 ماشومان او 4 ښځې پکښې شامل وې. د کندهار امنیه قومندان تادین خان پر خپله ټویټر پاڼه په یو بیان کې ویلي دي چې د دې حملې هدف معلوم نه دی، خو هلته د بلوڅو شتون یو بېځایه او درواغجنه ادعا ده. تادین خان وایي چاودنه د کندهار د ملي امنیت د پخواني ښاري مدیر ظاهرشاه د کور مخ ته سوې او ښایي نوموړی به د دې حملې هدف و. دا چې د جنرال رازق د مرګ وروسته کندهار نا امن او یا هم په امن کې دی، په دې اړه ستاسو نظر غواړو. د جنرال رازق تر مړینې وروسته ولسمشر د هغه ورور د کندهار امنیه قومندان وټاکه، خو د کندهار امنیت ته یې پام کړی او که نه دی کړی ستاسې نظر غواړو. خپل نظرونه مو راسره شریک کړئ چې ولسمشر پر ځای ټاکنه کړې او که ټاکنه پر ځای نه ده.